Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum students. Zem Dr. Ghulam Ahad aw tasu gore Dr. Ahad Academy. Dear students, nandani class ki bamunga the 10th class chapter number 2 kum che mung sara acids, bases aw salts de pare ki nandane che zamun kum topic te haga topic de types of acids and types of bases. نننی کلاس کې به مونږه د acids different types وایو او د چې زموږ سره کوم ټاپک دی د دې په لاست کې به مونږه تاسو نه یو کوېسچن هم کوو چې هغه ډېر امپورټنت کوېسچن دی د ایگزام پوینټس اف ویو سره زو اولنی خپل ټاپک ته چې هغه د ټایپس اف acids students د acids چې کوم ټایپس دي یا acid چې د acid چې کوم کلاسیفیکیشن شوی دی دا classification شوی دی on the basis of number of hydrogen ion یا on the basis of number of proton per molecule یعنی زه به په ساده الفاظو کې دا خبره وکم چې د acid چې دا کوم classification دی یا د acid چې دا کوم types مونږ وایو نو دا classification بیس کوي چې یو molecule له د acid او دغه molecule ته water ته add کو او واټر ته د اډیشن سره د په دی واټر کې آیونای شو نو د څومره پروټان چې دی هغه پروډوس کړه یعنی څومره هایدروجن آیون هم زویل شمه چې هغه د پروډوس کړه نو د پروټانو چې کم تعداد د پروډوس کوي نو دغه پروټانو د تعداد په بیس باندې د اسیډزو کلاسیفیکیشن شوی دی لکه زه دا ویم چې اسیډ آر کلاسیفاید in terms of hydrogen ions that can be given by acid when added to water. یعنی څنګه چې ما تاسو ته وی چې د acids classification مونږ کوو in terms of hydrogen ion یا in terms of proton یعنی چې تا یو acid واغستو دا acid د water ته add کو د addition سره د سو hydrogen ion چې دی هغه donate کړه نو دې ته مونږ ویل شو types of acid. وس یا ساتي چې د acid چې کوم دي mainly two types دي یو ویل شي مونږه monoprotic acid مطلب دا دی چې هغه acids چې هغه ته واټر ته اډ کی او د acid دا مالیکول هغه صرف یو پروټان پروډوس کی نو دا څه قسمه acid ته مونږ ویل شو monoprotic acid. For example, the acids which produce one proton per molecule هغه acid چې هغه پروډوس کوي هغه پیدا کوي صرف یو پروټان پر مالیکول مطلب دا دی چې تا یو مالیکول د acid واغستو هغه د واټر ته اډ کو او د اډیشن سره د په واټر کې یو پروټان چې دی هغه پیدا کو هغه پروډوس کو نو دا څه قسمه acid ته مونږ ویل شو monoprotic acid. د مونو معنا مطلب هم دا دی چې یو پروټان کم acid پروډوس کوي نو دا څه قسمه acid ته مونږ ویل شو monoprotic acid. For example student خدا سے بلا دی هما لیکل دی HCl یعنی hydrochloric acid HCl چې دی دا monoprotic acid دی HNO3 یعنی nitric acid چې دی دا هم monoprotic acid دی او CH3COOH acetic acid چې دی دا هم یو monoprotic acid دی ولی monoprotic acid دی ځکه دی monoprotic acid دی چې acetic acid چې دی دا هم یو پروټان هغه پروډوس کوي nitric acid هم یو پروټان پروډوس کوي په واټر کې او HCl چې دی دا هم یو پروټان پروډوس کوي لکه مثلا کوم وګورو دا HCl دی نو دا HCl چې کله موږ واټر ته اډ کو نو د اډیشن سره د هایدروجن آیون پروډوس کی ور سره کلورایډ آیون دی پروډوس کی نو د قسمه اسید ته موږ ویل شو monoprotic acid. سیکنډ چې موږ سره کم ټایپ راځي هغه د polyprotic acid. د poly مطلب معنی دا ده poly mean more than one یعنی هغه اسید مالیکول یا هغه اسید چې هغه ته واټر ته اډ کی او د اډیشن سره د یو نه سیوا پروټان چې دی هغه پروډوس کی یعنی یو نه سیوا مطلب دا دی
چې د دوه پروټان هم پروډوس کولای شي د درې پروټان هم پروډوس کولای شي نو کوم وګورو مونږه ډیفینیشن دا لیکل دی چې د acids which produce more than one proton per molecule مطلب اسید دی یو مالیکول دی د اسید د یو نه سوا پروټان چې دی هغه پروډوس کړه نو دا څه قسمه اسید ته ویل شي پالی پروټیک اسید ما تاسو ته وی چې مور دین ون پالی مین د یو نه سوا پروټان پروډوس کول نو د یو نه سوا مطلب سره کفرس کې یو اسید دی هغه دوه پروټان پروډوس کوي مثلا H2SO4 sulfuric acid H2SO4 mean sulfuric acid دا sulfuric acid چې کله موږ واټر ته اډ کو نو د څه کوي د دوه پروټان پروډوس کوي لہذا sulfuric acid چې دا ډای پروټیک اسید دی لکه مثلا کزه एग्जांपल هم دا سواله دا د H2SO4 دا موږ واټر ته اډ کو اوس به څه کوي they produce کوي 2 hydrogen ion یعنی 2 proton plus SO4 ion یعنی sulfate ion تو چونکه د دو پروټان پروډوس کړه یعنی دو پروټان پروډوس کېدو په وجه باندې دا چې کوم سلفریک اسید دی دې ته موږ ویل شو ډای پروټیک اسید سو د سلفریک اسید is called diprotic acid سیکنډ چې کوم دی هغه د H3PO4 یعنی phosphoric acid H3PO4 mean phosphoric acid چې دی د بدرې پروټان پروډوس کوي چونکه دلته کې 3 پروټانز دي د 3 پروټانز پروډوس کوي لہذا phosphoric acid چې دی دا ټرای پروټیک اسید دی ټرای مین 3 چې د 3 پروټان چې دی هغه پروډوس کوي نو دا زموږ سره د اسیډز کلاسیفیکیشن چې یو د مونوپروټیک اسید یو د پالی پروټیک اسید سټوډنټس یو کوېسچن چې ما تاسو ته څنګه ویلو اوب موږ دا په دې ټاپک وګورو چې تاسو په کمنټس باکس کې دا هم منشن کړئ چې د دې دریو نه علاوه تاسو یو بل مونوپروټیک اسید چې دی دا غو نیم ولیکئ او کوم چې پالی پروټیک اسید تاسو سره مطلب کوم په جواب کې دی هغه په دې کمنټس باکس کې تاسو منشن کړئ چې مطلب دا اسید چې دی دا مونوپروټیک اسید دی او دا اسید چې دی نو دا پالی پروټیک اسید دی خو د دې نه علاوه هغه تاسو فایند آؤٹ کړئ او بیا په کمنټس باکس کې دا ولیکئ اډي سټوډنټس بل چې کوم دی هغه موږ سره د ټایپس اف بیسز څنګه چې موږ د اسید ټایپس ډیسکس کړل دا شانتي د بیسز ټایپس دي ګوره یا ساتئ بیسز چې دي هغه کلاسیفاید شوی دي on the basis of OH ion یعنی مطلب چې کله موږ بیس واخلو دا بیس موږ واټر ته اډ کو او د واټر ته د ایډیشن سره د څومره OH ion پروډوس کوي OH ion mean hydroxyl ion پروډوس کوي نو د OH ion چې کوم نمبر پروډوس کیږي دغه نمبر په بیس باندې د اس بیسز کلاسیفیکیشن شوی دی نو چې کله د بیسز کلاسیفیکیشن شوی دی on the basis of OH ion دا موږ سره هم ټو ټایپس دي یو موږ سره د مونو اسیډیک بیسز هغه بیسز دي چې کله مونږه د بیس یو مالیکول واخلو او دغه مالیکول کله مونږ واټر ته اډ کو او واټر ته د ایډیشن سره د صرف یو OH ion پروډوس کی only one OH ion کله د پروډوس کی نو داسې قسمه بیسز ته ویل شي مونو اسیډیک بیسز مثلا the bases which produce one OH ion per molecule یعنی هغه bases چې هغه په واټر کې صرف یو OH ion پروډوس کوي نو داسې قسمه bases ته ویل شي مونو اسیډیک bases مونو مین یو هغه bases چې هغه یو OH ion پروډوس کوي only one OH ion پروډوس کوي for example mean NaOH NaOH mean sodium hydroxide, potassium hydroxide, KOH, potassium hydroxide, lithium hydroxide, LiOH. دا څومره چې دي نو دا ټول به صرف یو OH ion پروډوس کوي لکه فار ایگزامپل NaOH sodium hydroxide دی واټر ته مونږ اډ کو او اپان ایډیشن دیو پروډوس کوي سوډیم آئن پلس OH آئن
نو چونکی دوی یو او ایچ آین پروډوس کو لہذا ان او ایچ چې دی یعنی سوډیم هایدروکساید چې دی دا مانو اسیډیک بیسز دی. سیکنډ ټایپ راځي پولی اسیډیک بیسز. پولی اسیډیک بیسز مطلب دا دی هغه بیسز چې هغه په واټر کې د یو نه سوا او ایچ آین پروډوس کوي. مثلا the bases which produce more than one OH ion per molecule چې د یو نه سوا OH ion کله دی پروډوس کی نو داسې قسمه بیسز ته ویلی شي poly acidic bases. For example CaOH whole 2 یعنی کیلشیم هایدروکساید. کیلشیم هایدروکساید چې دی دی به څه کوي دی به 2 OH ion پروډوس کوي. نو چونکه د 2 OH آین پروډوس کوي لہذا دا ډای اسیډیک بیس رااله. او الومینیم هایدروکساید چې دی چونکه د 3 OH آین پروډوس کوي لہذا دا مو سره د ټرای اسیډیک بیسز. نو دا زمو سره ټایپس اف اسید ټایپس اف بیس. په لاست کې کوېسچن دوباره ریپیټ کوم چې ما مخکې ویلو دا شان یو کوېسچن بل ما سره دی هغه دا دی چې تاسو په کمنټ باکس کې د هغه بیس نوم ولیکئ د دین علاوه چې هغه صرف یو او ایچ آین پروډوس کوي یعنی مانو اسیډیک بیس دی او هغه بیس نیم ولیکئ چې هغه مور دین ون پروټان پروډوس کوي یعنی پولی اسیډیک بیس چې دی دا هغه اگزامپل تاسو ولیکئ ایکسپټ دیز ایگزامپل. دا زمونږ نن ټاپک امید لرم چې تاسو ذهن ته راغلی وي ان شاء الله را روان چې زمونږ کوم نیکسٹ ټاپک دی هغه مو سره دی strength of acid and strength of bases. هغه وخت پورې اجازه تعلم الله فمان.